بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. عزتمند مسلمانانو ورونو او خويندو، امید لرم چې تاسو بروغ جوړ بئ او خوشحال بئ. زما د الله رب العزت نه دا دعا ده، دا سوال ده چې تاسو چرته هم یې الله تعالی مو همیشه د پاره روغ جوړ خوشاله و آباد ساته، امین. عزتمندو، نن د یوې نوې او خاص وظیفې سره زستا سو مخکې حاضر یم. محترم، نن درته د هفته دروازه یو خاص وظیفه، یو ډیر عظیم الشان عمل بیانوم. محترم، دی وظیفه ته، دی عمل ته د اسم اعظم والا تسبیح هم ویل کېږي. دومره پاورفل او طاقتور عمل او وظیفه ده چې د ستاسو په ژوند کې څه قسمه حاجات وي، ناممکنه حاجات وي، الله جل شانه به دغه ناممکنه حاجات پوره کړي. کریم رب د ستاسو په ژوند کې د مال او دولت او د رزق حلال باران په تاسو باندې وکړي. الله جل شانه به د حلال مال دولت تاسو ته در نصیب کړي. محترم، الله رب العزت به د ستاسو ژوند د هر قسمه مشکلاتونه، د هر قسم تکالیف او پریشانونو په امن کې وساتي. کریم رب مو په ژوند کې ډېر خوشاله، سکون، امن او اطمینان راولي. زما عزتمندو، د ویډیو شروع کېدو نه مخکې تاسو ټولو ناظرین او سامعین په خدمت کې دا درخواست ده، تاسو اسی هم ویډیو ګورئ په اول ځل باندې مزما د چینل وزټ کړی وی، الله تر اوسه پورې مدا چینل سبسکرایب کړی نه دی، نو برای مهرباني دا چینل سبسکرایب کړئ. سبسکرایب سره خوا کې د ټاله والا نشان دی، دا تاسو کلیک کړئ او سلیکټ آل کړئ، د دې لپاره چې د هر راتلونکي ویډیو نوټیفیکیشن تاسو ته ملاويږي. ځکه چې زما محترم په دې چینل کې زه تاسو ته هر قسم مستند وظایف راوړم. هغه مستند وظایف چې ما ته خپل استادانو د هغې اجازت راکړې ده. د دې نه علاوه زما عزتمندو، ستاسو تعویضونه پکار وي، ستاسو نقوش پکار وي، نو ما سره زما په واتس اپ نمبر باندې تاسو رابطه کولی شئ. محترمو، که چېرې تاسو دا وظیفه او دا عمل کول غواړئ نو ویډیو اخره پورې وګورئ. عزتمندو، په ژوند کې به تاسو ډیر وظایف کړي وي او ډیر اعمال به مو کړي وي، لیکن دا نننې وظیفه د هفته دروازه چې بعضې زمونږ وروڼه خویندې ورته د شنبې ورځ وایي العرض. محترمو، د هفته دروازه دا دومره اثر لرونکې، تیزه او ډیره قیمتي وظیفه دا به تاسو چرته په ژوند کې نه وی لیدلی. دې وظیفې ته د اسم اعظم والا خاص تسبیح ویل کېږي، او اسم اعظم دا د الله جل شانه په نومونو کې یو داسې عظیم الشان نوم دی چې دې رازونه کریم رب پټ ساتلی دي او چاته ښکارا کړي نه دي. لہذا کله چې هم یو بنده د دې په ذریعه سره دعاګانې وغواړي، د خپل حاجتونو د پاره دعاګانې وغواړي او د خپل مشکلات او پریشانو د پاره دعاګانې وغواړي، الله جل شانه د دې انسان دا دعاګانې قبلوي. دغه شان په احادیث مبارکه کې زما عزتمندو دیتا اسم اعظم ویل کېږي. زما عزتمندو، د دې راز الله جل شانه پټ ساتل دی او چاته ښکارا کړي نه دی. عزتمندو، الله جل شانه د بنی آدم په نیت او د بنده په الله جل شانه باندې کوم ګمان دی د هغه مطابق د انسان سره معامله کوي. مونږ خو اکثر وظایف کو، اعمال کو، دعاګانې وغواړو، د خپل حاجت لپاره وظیفې وکړو، یو مقصد د حاصلولو لپاره وظیفې وکړو، د مشکل او د پریشانۍ د ختمولو لپاره وظیفې وکړو او عمل وکړو، لیکن پزړه کې مداوي چې یاره دا وظیفه مې وکړله، دا عمل مې وکړو چې آیا زما د حاجت به پوره شي یا به پوره نشي، آیا دا دعاګانې به زما قبول شي او که قبول به نشي. نو زما عزتمندو، داسې قسمه ګمانونه نه دي ساتل پکار. الله جل شانه خالق او مالک د تمام جهان دی، علیم بذات الصدور ذات دی. محترمو، یو وظیفه او عمل چې دی وکړو نو اوس نتیجه په الله جل شانه باندې پرېږده. الله جل شانه ته زاری او منت وکړه چې کریم رب دا زما وسو، دا زما طاقتو چې څومره د انسان په وس کې وي نو وظایف کوي، اعمال کوي، ذکر او اسکار کوي. او زما عزتمندو، کله چې مونږه ذکر اسکار وکړو، وظایف مو وکړل، دعاګانې مو وغوښتلې، نو بیا به الله رب العزت باندې خو ګمان مونږه کو
پاغي کې بیا مونږه شک نکو بلکې داغي نتیجه به مونږه الله جل شانه تسپارو چې الله رب العزت و ما سره د رحم او کرم معاملې کوي زما عزتمندو الله رب العزت خپل بندګانو باندې ډیر زیات مهربان دی الله تعالی علیم بذات الصدور دی الله تعالی عالم دی په غیب باندې الله تعالی د هر څه نه خبردار دی الله تعالی ته د مخکینیم پته ده او رستنوم ولا پته ده نو زما عزتمندو که یو کار زمونږ د پاره غوړ او بهتر وي نو الله رب العزت به مونږ ته په ټیم باندې راکړي یا زما عزتمندو یو کار دی مونږ د پر دغه ټیم بهتر نه دی وروستو مونږ ته د هغې ضرورت دی هغه ټیم مناسب ټیم کې زمونږ پکار دی مناسب ځای کې زمونږ عمل پکار دی الله رب العزت په هغه ټیم زمونږ وظیفې او دعاګانې او ذکر اذکار او عملونه قبول کړي یا زما عزتمندو الله رب العزت به مونږ ته په آخرت کې د دې اجر او ثواب راکړي نو زما محترمو د الله تعالی نه ناامیدي نه ده پکار بلکې په هر حالت کې هر ځای کې الله جل شانه ته په هر تکلیف مصیبت او پریشانه کې چغه وهل پکار دي زما عزتمندو د حالات او بدلولو والا یو د الله جل شانه ذات ته نو زما عزتمندو الله رب العزت د یو مؤمن بنده او مسلمان دعاګانې وظیفه ذکر اذکار ضرور به ضرور قبلي خو زما عزتمندو چې پای کې اخلاص وي خالص د الله تعالی د رضا لپاره وکړي شي او زما عزتمندو راځم وظیفه طرف ته د دې وظیفه ترتیب او طریقې کار زتا سوتا بیانوم زما محترم او دا وظیفه و تاسو د خالی پرز باندې د هفته پرز باندې دا وظیفه کوي زما محترمو د دې لپاره څه خاص ټیم مقرر نه دی بچ څه ټیم تاسو فارغ وي او څه ټیم تاسو یوازې کې دی شي نو یو خاص یوازې ځای کې به تاسو کینې چې بل څوک تاسو سره نه وي یو فارغه ټیم کې به تاسو په یو خاص ځای کې کینې داینا پس به زما عزتمندو کله چې تاسو کې نستئ نو 100 مرتبه سل پیره به تاسو درود شریف وای څه ضروری نه ده چې تاسو دی اوګد درود شریف وای نه بلکې زما عزتمندو اللهم صل علی محمد وعلى آل محمد بس دغه درود شریف هم صحیح دی او ټیک ته نو تاسو دا درود شریف 100 مرتبه وای د دې نه پس زما عزتمندو 100 مرتبه تاسو استغفر الله استغفر الله استغفر الله د دې ورته وظیفه کوي استغفار پسې زما عزتمندو بیا سبحان الله رب العرش العظیم سبحان الله رب العرش العظیم 786 مرتبه او سم شپږاتیا پیره به د دې تاسو ورته وظیفه کوي د دې نه پس به زما عزتمندو بیا سل پیره درود شریف وای هغه درود شریف چې مخکې مو ویلو یعنی مختصر غونې درود شریف په تاسو وای بیا به سل پیره 100 مرتبه تاسو استغفر الله استغفر الله استغفر الله د دې ورته وظیفه به وکړي د سره به زما عزتمند تاسو د هفته د ورځې د وظیفه مکمل شي د دې نه پس به انتهایی عاجزه سره توجه او دیان سره به تاسو د الله رب العزت په دربار کې لاس پورته کوي او د الله رب العزت نه د خپل مصائب او مشکلات او پریشانو ختمولو د پاره د الله رب العزت نه دعاګانې وغواړي د خپل حاجتونو د پوره کېدو د پاره د هر جایز خواهش د پوره کېدو د لپاره د جایز او مقصدونو پوره کېدو او په جایز او مقصدونو کې د کامیابېدو د لپاره به الله رب العزت په عجزه سره دعاګانې وغواړي پوره یقین او اعتماد په الله رب العزت باندې کوي ان شاء الله تعالی الله رب العزت پس تاسو دا تمام جمله مسائل حل کی زما عزتمند امید لرم چې دا ویډیو دا وظیفه پس تاسو ډیر زیاته خوښی وي که ویډیو مو خوښی وي ویډیو لایک کړئ چینل سبسکرایب کړئ ملاوي کوم متاو سره بل ویډیو کې بل وظیفه سره تر هغه وخت پورې ماته اجازه راکړئ د الله پامان